بوتلو سے ضرورت دے نا ضرورت خوشتے بھائی نا اغزمنگ مرگری دا او نا اخپل دا نو دا فارمیلٹی ولی کے بیا دا فارمیلٹی خون دا کاغذ مگا کور کے پاتی کی گی نو دا کور حصہ دا کنا استادا زڑب بیا بیا ولی غیلا پارا تک گی گی تا سو دوانا لارشی زونا زما صوفی دا خو غلط دا یار صوفی پلیز کم آن طول تیار شوی دی Don't be spoiled. Please, zamat par. Say sorry. Sorry. Tamati ratange. Always. I hate you. But I love you. Thank you. Oh God. گورم نظر میں ڈیر خوگی گی خا سبق دی ویلے دے اخیار ایے دخ کو رنئی ہے نور سنا خو تے ریجیکٹ کو لو خو قابل نہیں ہے ستا سر ہم درد دے ڈیر مننا خو زما خاون ز ریجیکٹ کرے نیم ان فیکٹ ڈیر امی نے کئی ہا ما سرا ڈیر زیاتا مطلب دا خاون تاسر مینا کولے نو دا سے بھائی تو دل تدخل کو پکورو نو کینا پری خودے اگر تروس استا سا خبر وانا غستو ما خود تو نہیں لدلی چی چرت دا اگر سر دا پا فون کی خبری کری بھی ما تو خود سی لگی چی اگر تاسر مینا سا ستا ورتلا کا پرواہ ہم نشتا تاسے حس نشتا زتاسو پویا ولی نشم زکا چی تاسو دا حس نے نئے خبر تاسو پرک دا وی دا او پا کم امی نا چی زب پوہے گا ما اغا زما سر زوار کڑی دا پل ملک اپری خو دو پل کور اپری خو دو یک یو زوی دے دا خپلی مور خود آغی ہم پرواو نکڑا دا آغا دا پارا صرف زو او زما مینا دا او دا غبا جون کی بس صرف زو یما دا ہمیش دا پارا صرف زو دا ہر سم مخیم تاسو ما تاویلی دی تو کل کل چے زما او دا زوار مینا او گو رے نو خپا شے کنا نا زما صرف رحم رازی پچا زو او پلیز زوی ایم ریلی بورڈ زو اوکے آئی نیڈ یور ہینڈ ہاں چلو ریخ کلے زیدے دا Thank you.
دا ته سکے پخلی میں کو بس لگ سات کی لگم او چادر تو ویش دا ټول هر سوکا چام نا بس زماز لغختو نماو کو ز ډیر بور کی دما سوچ میو کو دا لنچ ٹائم دے نا ټول دا پار تیار کم دا بوریت لری کول نور هم طریقې دی تا ته چا اس دا کڑی نه دی چې دا بل چا کر لاړ شو بے تپوس سشی تلاس لگول خو خبر نه دا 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 چا بل چانا تا زوار کور دے اہو زوار زما خاون دے تا پا ما پوری خان دے پریک دادا اہو زدی زینا ہی ضرورت نشتی چا زما سشی تلاس لگے تا بوہا شوئے دا سکے گی پا دمرا شور والے دے زوار دی جنی تا ہوا ہے چا زما پا کور کی دے انٹرفیر کولو ضرورت نشتے سو شو کاغی روٹے پا حکڑا قیامت راگے ہاں رزی درنا ہی رشوی چتنا جوڑا بھی ہو دی دی کور ٹول کار سمال کڑے ہوں تالا خود دی احسان منن پکار بس تزوار تاسول زمادہ پار دی جگڑی کول ہی ضرورت نشتا غلطی کی دیشی زمادہ I'm sorry صوفیا ما ہیر کڑو چی دا کور ستاسو دی زدہ کور پا ہی سیز باندے حق نلرم نہ پا دی کور اور نہ پا ادھرے گا صوفی حیا مطلب دے السلام علیکم بیجان واو ز بالکل پخیر یما نا نا مونگ ټول خودلتا ستا او د حیا د استقبال تیاریاں نکو بس است زر تزر راشه تو خپل کارون را غوند ک ک نظر تزر تا دی وکا د سفیر وینا دادا چې دراتون کی فصل پرې بلو وخت بت دلتا خا مخا موجود وی تا دا غی ډیر زیات خواهش ده آو او حیا لزما سلام ورکی نہ نہ اس نہ بیا بکلا خبرو کم اس دی وقت کی مالا خوب راضی خکی دما دا اللہ پامان لاس پریک دے زوار بیا بس اوفیا را پاسی اس نوی تماشا بجوڑے شی نن بزا غیت آر سو ہوئے ما دا خپلی استاد رشتے پا بارا کی بہر سر رشتیا ورتا ہوئے ما کاغا بیا ہر سنگری ایکٹ کئی مونگ لے فیس کول خودی کنا زڈیر یریگم زوار حقا دا مخین زمانہ دمرا نفرت کئی تا دے ہر سن اپس ہو حقا اس پا نکی گی تالا دا فکر کولو ہی ضرورت نشتا سیم کنا سستڑی شمو زوار ما کی اس نورا حوصل نشتے زدے حالا سنورا نشم جنگی دے زما ٹول یقین زما ٹول امید صرف تاسو سر تڑلی شوی دے غلط روانی دی تروس خوش مل چ
چرتر دے نیم خبر سم خطا دا پیو شکنجی کی مین خط زان دے اب میزی سا پرورو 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 صوفی مالتا سر سب خبری کول دی زما پزر کی ہم ڈیری خبری دی کمی چتا سر کول دی سوچو زما پسر تیر در دے زوئی لگ ہم سر لکو منو چکر رل رازی دیر ویکنس تیرا باندے ہاسپیٹل تزو نا اس دمر میں طبیعت خراب نہ دے تخم زما سے رہیے ٹک بشما او گاڈ زوئی پلیز لکسر رال چاپی کا دیر در دے پے جب آتی پریشی پدی نڑے کی دل تچ سو خلا کلا اکڑی او سوخ دی زمان صوفی چلتا ہوئے چی زمان پہک کی راشی ہوئی او چلتا چلار شم سوکھم وینم ددی یو ستم کر یو ترجمان دے نیم خبر سم خطا دا پیو شکنجی کی مین خط زان دے اب میزی صوفی پرورو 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 تاتا سب پرورو پرورو ستاتا سہیل غرم سب مونگا خبر کولی شو زتاتا یہ حیا پبارہ کے سہیل غرم تو چواورے پتا خوب بد خام خا لگی خوب رشتہ قبل اول ڈھیر ضروری تھی صوفی زب او ہے آپ آوری گانا تھا صوفی صوفی Thank you.
بدن دمره یخو په واک باندې تلو څه ضرورت تاسو بیگا صوفیا ته زموږ په باره کې هر څه وی ما ته پته چې تاسو به تا خامخا وای تمره لوی بوج کوشو زما د سر نه تاسو خبر یې زه بیگا شپه ډیره پریشان وم پوره شپه مې ګډ وډ خیالونو په ذهن کې راتلو نو بیا مې آیات الکرسی اووی او پزامې چوپ کړه نو بیا راته لږ سکون ملاو شو اوس ما ته رچانم یې رنشته زوار اوس کو صوفیا غواړي او سمرم غصه وکړي په ما باندې هیڅ فرق نه پریوزي زه ډېره خوشحاله یم زوار تاسو مال زما عزت او زما مقام راکو د صوفیا په نظر کې د بار بار غورځېدو نه بچ کړه مزه ستاسو ډېر غټ احسان دی په ما باندې ډېر لوی جوار څه خاص خبره ده سه نه ما حیات مې چې نن دمره یخو وګ باندې تلو څه ضرورت د عادت خبره ده عادتونه خو ډېر په مشکله بدلېږي آفس ته تیار شا زستا د پر ناشته جوړم نه پریک دا آیا به ناشته جوړم حسوم بیگاش پستا طبیعت ٹھیک نه زما طبیعت وس بالکل ٹھیک دی تا د شپې زما سر خچا پی کو زما ټول د سر درد ختم شو تھینک یو فور لوینگ می سو مچ دا امریکا دا دلته وړو کیسا ډېرې غټې غټې خبرې هم اگنور کیږي دغه کلچر د دیزی او ته یو پاکستانی مسلمان جنې یې څوک چې د یو پردي سړي دومره نزدې ولاړه خنخ کاری بټ اټس فانی چې زه تا ته بیا هم یادومه زوار پتا صرف زړه خو گئی نور سمنه غنی هغه پتا رحم خړلې دی زکا تنن دل تکیه او یو بل خبره سما د خاوننا خډیر زیات ډیسټنس اکدا گنیزو هر څه کولې شم په هشوي وستو تلې شي آیا آیا ور کولاوګا آیا زما خبر اورا هغه شانت نه دي څنګه چې ته سوچ کړې ماره دې صفائی موقع خورا کا پلیز آیا که تا ور کولاو نه کنا قسم په خدای چې زما هیڅ چرته نه زما ټول رز بدل ته ولاړې اوس ته ویلو د پاره سپاتې شو زوار نور به مسونه به وکوب جوړوي تاسو تاسو هیڅ خبر اوري دل نه غواړم پلیز ما صوفی سره زه خبرونه کړ چې هغه هغه دې خوب ګولې خوړل و هغه په سر دړو او کله چې ما خبره شروع کړه نو هغه ودښو تاسو په شانت کې بینه نه خاون چې رچاوي هغه د شانت کې په سګون بوده کیږي دا ټول زابونو خدا ما ته بخلي دي کنه د مینې پنو مسلسل زبے وگو پہ جوڑے گم ستا سو دلازا حیاء پلیز
سړه سینه زما خبره واوره د پوهېدو کوشش وکړه. سیس خبر اوریدل نه غواړم، تاسو پلیز لاړ شئ، دې ځای نه تاسو شکل لیدل نه غواړم. آیا ستا سره ډېره مینه کوم، پلیز بچ کړه. ګوره ته چې ژاړې کنه ماته ډېر تکلیف رسي، او هم زه ستا د حقوقو وجه جوړېږم. زه تا هر څه قصد نه کوم. ښه، زه تا سره لوس کوم. نن ماښام چې زه کور ته راشم نو صوفي ته به هر څه ووایم. هغې ته به صفا صفا ووایم زه. هغې له به زما خبره منل پکار دي. که هغې دا هر څه قبول نه کړل کنه. مغرب ما او بیلی ما فی سلو کلب ناشتی لاړو. سوال جواب راکا، او پلیز دا ډېر ښه جوړېدو ډرامه بند کا. ایم جس سیک آف اٹ. زه پوه نشم تاسو څه ویل غواړئ. ها نو تا ته پته هم نه ده چې تا داسې څه خبره کړې ده زوار سره چې هغه سهار وختي بې د ناشتې لاړو؟ او زموږ خو هېڅ جګړه نه ده شوې. ښه به دا وي چې دا تپوس تاسو د خپل خاوند نه وکړي چې هغې ناشته ولې ونه کړه ولاړو. خو زه تا نه تپوس کوم، زه ستاسو د هر تپوس جواب در کولو پابند نه یم. ته یې بیگا می پسر ډیر درد وو، پورش پر راته زوار رون کړی دا.
زما په لک شانتي تکلیف دومره پریشان شي چې بس. او دا خدا زنګ په ټول سرکل کې نټول نه لوینګ هسبند خو مدغه دی. آی نو هی ریلی لوز می. شکر دے چې د زوار مور واپس لاړه. کنی نو ته به تر اوسه پورې یوازې اوسېدې دلته، او تا هغه جینۍ تر اوسه پورې کور کې ساتلې ده. دا خو لیونتوب دی صوفی، تا ته څه اندازه شته چې دا څومره خطرناکه خبره ده؟ اول راته اندازه نه وه، خو اوس راته ښکاري چې رښتیا دا زما غلطي ده. 100% ستا غلطي ده. دومره ځوانه جینۍ په خپل کور کې دومره مودې دپاره ساتل د دې چرم ښه ریزلټ نه شي کېدی. ولیکه زما دا خبره، زه څه وکم روبي؟ زه زوی د لاسه دومره مجبوره شوی یم، هغه په دې معاملې کې زما یوه هم نه اوري. عمدکه خو خطرناکه خبره ده. د هغه هغې سره دومره همدردي ولې ده؟ او نن سبا دومره ریسپانسبلټي اخلي څوک؟ څه چل خو پکې شته صوفي؟ زه لږ ساعت لپاره بهر ځم. ډیره کمک لای صوفی، نن زما یقین وشو ته سمه ښکلې جینۍ ده. خبر شو زوی، ته به د وینا د کور لاړې او بیا زما فون هم نه ریسیو کې، ته خبر یې چې زه سمره پریشان یم. آی ایم سوری صوفی، هغه زنن دستی لاړم آفس کې ډېر کارو ځکه مې ناشته مو لګړه. هو او آی هوپ ته به سوخري دا ونه شي چې ته د ماخام پوری وګې وي. ته خبر یې کنه چې زه سمره پریشان یم ستاده پاره. هو بھائی دوی روبی راغلی دا، منگ ډیر خټم تیرو یوزه. هغه آیا کوم دا هغه ناشته وکړه؟ د حیات ته پته نشته ستا د وته سره هغه اوزي د کوره پته نشته چې چرته زی، او منگ بس هم وکړو چې خبر شو. هلو هلو Thank you.
او د زوار په شانتی مینه کوله والا خاوند خو هم بدل چکا نه نه داسې هیڅ خبره نه ده زوار زما سره بیخی نه شي بدلی دی او په کبلس کې خدا سلاندې باندې راضی کنا هغوی به ټیک شي زما پوره باور دی ستا خوښه ده خو هایا دا ډېره ښایسته دا خو به منل پکار وي ته کینې زرا زما صوفی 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 څه چلو شو صوفی صوفی ها خوې را پاسا صوفی پرورو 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 په داسې ورځو کې خو ماته ډېر زیات خیال ساتل پکار دی د ټینشن اغستو نه یې منع کړی یم خو رښتیا خبره درته وکم خو ما ته د دې شیزونو هیڅ پروا نشته زموږ اولنی ماشوم چې کیدونکی دی خلک د نورو په خوشحالۍ کې ډېر زیات نه خوشحالیږي زوی اوس ته دې حیا ته وګوره چې څنګه هغه خبر شو چې زه پرېګننټ یم د هغې خو شکل بدل شو تا نوٹ کړو تاسې به هیڅ نه کیږي بی جان سره به زه خبر وکم هغه به زما خبره کلم نه رد کوي بیا زموږ په سوسایټي کې دوه ودونه کول څه ناشنا خبره خو نه ده مسله دا نه ده زوار مسله دا ده سو ما به سوفیا ایکسپټ کی هغه تر نه نه ده خبر چې زه ستاسو خزه یم سفیر زه دا غواړم چې د زوار راتلو نه مخکې د هغې کمره لګه ټیک کړو ډېر ښکلی او ناشنا انداز پکار دی د هغې د کمرې جی خامخا زه سبا د ډیزاینر سره خبره کوم هغه به هایر کو ډیر دستی به کار وشي او ورسره کمرې نه نرسری جوړول دي بالکل ٹھیک ہوئے تھا